أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درود شریف ہو ایتو اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد میرے عزت مندا صدر مجلس قابل صد احترام زمونگا قربا زمونگا مشر عجیب سیماوت سے اسٹیج با دیناس زما دا پی ڈی ایم رہنما و زما ملگرے زما دست راست مفتی حاکم علی حقانی سے آوگن شمیر مشران چکم اسٹیج ناس تی پی ڈی رئی کٹی خیل اڑی رو عزت مند و مشران و خوگو امزول و نیازبین و کشران تاسو ټول باندې اختیار ولی د مینې ډک سلام وای. سلام سیکرټری صاحب ستاسو عزت او د درنو کلماتو زقدر کو اختیار ولی ډیر ګرانګار دی مونږ ډیر خطاکار یو او الله ربی کریم دې زموږ کړي ګناهونه ټول معاف کړي د حاضر مجلس چې څومره موږ موجود یو او پروردگار دی موږ د نورو خطاونو نه وساتي په امان کې. عزیزانو وریز د الیکشن را روانه ده 19 فروری زمینی الیکشن دی ستاسو په کور کلی کې خلک قسما قسم زی راځي د بې اودسه جنازو سیزن هم شروع شوی دی آغا خلق چلا مور و پلار و استاس تو منزنه دی ودرولی پرویز خطک الیکشن تا ودرولی دی آغا زامن چی اغیی تا دو اجری و دو جماعت تربیت نده ور کرده او اغیی تا دو مشر کشر سڑی تو بنده خوله دو منبر و دو مسجد پا تقدس دو ناستی و دو ولاری پا چل ندی پوی و یو کار ولنیر خکل خوله ده پرون را سر یو ملگر ملاو شو ما تاوی داد پرویز دازوی دل تسل رازی ما یرا بوی خو پی نیمه خو دمر را ده پتا را چی خلق دوکه گئی خطا گئی وی ده خو برا پدیسیز مشهور ده وی ده تا خو خپل پلارم لالی پاک وی وی ده تا دیوتی ده لگی دلی ده وی ده تا پلار وی چی بس زویا لالی پاپا تزن او خار ده و پی که ترسد که الیکشن ده او ده غلالی پاپ ده چول و خلق و تخواه چه بابا با میداو کی بابا با میاغو کی ازا خلق با مغی پور اخته ای پا اون نیست تاریخ تنه واپس کور ترازا زب پوش هاوی بیده این پوش عزیزانو ده لالی پاپ و سیزن هم راغله آریان دایم چه ده پی اودس و جنازو سیزن هم راغه ده لالی پاپ سیزن هم راغه او نن بیاده دی سیزنیان و سیزن راغله گنی دا او مغا خلق دی الکا وی بابا می وی چیزا لارم جوڑم سڑکم جوڑم سولرم ورکم بابا کن دکنی بورم وی تا پوس کم استادا بابا خو سلویخ کالا پا دی دیرهی حکومتو کو سلویخ کالا که پا دی که دی وزیر سنت وزیر محنت وزیر کرخانه ریوینیو ایریگیشن پینزه کاله وزیر اعلی چه ده سرو و سپینو ده ونو ده غنو ده سندونو ده خزانو مالک وی ده صوبه و تا پا ده صوبه که بیروزگاری ختم نکده شو نو صوبه خو پریگ ده سرکوریانو پا ده خبل زله که خو با ده ختم کردی وا خو چه تا کار مقصد نو منگل خو تا معلومیه خوست ده اولست تا معلومی ما برست و زن خلکو تاوی دا ډیری مونږ سره په 2018 کې یو ځای شوه ما به تاسو له ویلو دې ټولو خلکو ته مې وی ما ستاسو مثال د دوی دپاره داسې دی لکه ریایا محکومین او د دوی مثال داسې دی لکه حاکمین شهزادګان بادشایان دی کره چې لږ پیدا شي هغه شهزاده ابن شهزاده بادشاه ابن بادشاه او دلته چې ماشوم پیدا شي دا ریایا ابن ریایا غلام ابن غلام نه بس چې څومره کېده هغه اوشوه خو اوس
دا خلق دا پختانه دا ډیرای دا پورې نوخار دا چوڼۍ دا سوریا خیل دا مانګر دا خټکلې دا رسالپور د دې الیکشن نه چې فارغ شم نو په ټول نوخار کې بګرزم تر نظامپور پورې بزم تر رشکۍ پورې بزم دې صوبه کې بګرزم هر سړي ته به وایم چې بس پښتنو نور خطا نشئ نور د دې دروغو کې را نشئ او زه دله نن د دې ځای نه د ډیری کټي خیلو د پښتنو دا نښه ولوم چې نن یو اواز لګوم یو چغه وایم دا پښتون افغان بچی را لږدوم او نن په ډیری کټي خیلو کې زموږ د پښتنو جرګه ده په جرګې کې زموږ ده فیصله ده فیصله مو پټه نه ده برملا ده چې زه پرویز خټکه ستا لاره جدا ده او زموږ لاره جدا ده. عزیزانو پنځه کاله کې په کار خدا وه چې نن په دې ځای کې یوه لاره کچه نه وه په کار خدا وه چې نن یو سړک پاتې نه وی په کار خدا وه چې نن دلته خلکو د ګیس پیپونه نه غوښتی په کار دا وه چې نن دلته خلکو د اوبو کنکشن نه غوښتی په کار دا وه چې نن په دې کلي کې په دې نوخار کې په دې علاقه کې ستاسو اتم کال دی چې په دې صوبې باندې تاسو حکومت کوئ چې نن په دې ځای کې یو زلمی چې ډیګره یې په تخت کې پرتې دي ګوڼه وخوړلې چې نن دا بې روزګاره نه وی ستا بچي خو ټول په روزګار شول ستا یو یو زوی د نوخار په بندونو کې 500 کروڑ روپۍ کمیشن علي ستا یو یو زوی اغزی په پیښور بی آر ټي جنګله کې په کروڑونو روپو کمیشن علي د مالم جبی سکینډل دی بیل دی د بلین ټری سکینډل دی بیل دی د پولیس سکینډل دی بیل دی ګل لکه دو ګل دی یو لکه وم ورلاندې بل دی یوه کیسه د تنه کسه څه دله ووایم خواشنا دا راله ووایه نور درته لاسته نه یادوم زما دې کشر خو خبره وکړه د سیلاب و سیلاب خو بیا هم 13 کاله وشو دا راته ووایي دا د کرونا خو اوسنۍ خبره ده دی چرته تللي وو دا کوم ځای وو چا سره لس ملاول خو پرېږده سترګې یې نه ملاولې اشتهار به یې ورکړو وایي د اختر هم برکته د راتلو ضرورت نشته موږ په کور کلي کې نه یو او یو سړی خیر غوښتو ته راغې راغلی وی وایي ماما لږ خیر غواړم څه که دې راکړل نه به ورته یاره زه ډېر بره یم نشم راکوزېدی ګني څه به مې درکړي وو اولې مړه موږ له ته معلوم وي ته چې لاندې وی تاسو توره والې وه چې ته بره نو څه توره به وایي نو ته موږ له په کرونا کې هم موږ معلومې ته موږ له په سیلاب کې معلومې چې دلته نوکری راغې په زرګونو د نوخار په دې قاضي کمپلیکس کې موږ له په هغې کې هم ته معلومې او دا د ډېری خلک دا کمکل نه دي دا سادهګان نه دي بس مخکې دی سره چایس به نه و مخکې به دی تا خطا کولی شو اوس الحمدلله د دی د آواز پورته کولو دپاره اختیار ولی راغلی دی او د پی ډي ایم جلسه جنډه په لاس کې ده د مولانا فضلالرحمن رحمت الله علیه دامت برکاته ورسره د افتاب شیرپاو صاحب ورسره د بلاول بټو زرداری صاحب د ملګرو د ځوانانو سپورټ ورسره دی انشاءالله دیزل دی یاران په الیکشن کې نشته دا انګلیدی نه منو د ووټ ته پرچای په حساب کتاب بدله انشاءالله شکست ترکو او وای مې بلا نوټ یې کړي د دې د امیدوار ضمانت بدله انشاءالله زبطوم کثیر در په پرفارمنس دښتنه تاسو چې په تقریر کې ودرېږه ستاد زامن او تخپل تاسو د اختیار ولی نه بغیر بل خبره نه کوي ما تاسو سره ثبت کړی دي ما خو صرف تاسو غلا ښکار کړی ده زه خو وزیر نیم پاتې شوی زه خو منیسټر نیم پاتې شوی زمان اول سوځي چې تاسو په خپل جلسه کې ودري تاسو وایي چې اختیار ولی داسې اختیار ولی داسې اختیار ولی خو صرف دقه یوې خوله ده یوې جبه ده خو تاسو لپاره ډېر شی ده ان شاء الله در دوام عزیزانو دا د اختیار ولی کمال دی دا چې رسړی باد شي نو بندې باد او بابا له بوزي په بولا د دې باد بدل زو باسه دا
دا چې د ماشومانو جبای شي نو استاد لې راولي عارفین صاحب له مېم راولي چې د ماشوم له جبې اوچته کا خو د دې جبې ما داسې غرزولې ده چې دا به زما سره اجازه یې دا بل څوک نشي اوچته داسې مې ولې جبې کړې ده یعنی چې راشي غوږونه وګوره له مشران وایي غوږ نه رڼا خېږي لګیا د دې جبې ده ګرځېلې ونې سپېلني چاله وایي دا د لکو هغه د لکو وککه نه ته چا نیولې د چا نیولې ما خو دای تا غرزوی می تاسو فند راوړی او په دې هلکه کې ولګوي زه خو په دې خوشحالی کوم چې زما په کور کلی کې زما په نوخه کې ته سکار وکي ثابت کړی می په هغه ورځ وا چې کله زما حکومت او زما د پټه او تا د شاید خاکان اباسی ته د نوخار د سویګیست بر درخواست ورکو باغی کې 15 کروڑ روپۍ ستاوي او 112 کروڑ روپۍ ته شاید خاکان اباسی زما په سفارش منظوري دي ما وی خیر دی د د پلاستی وی ودا پیسې بلګی زما په نوخار زله کې نو تا چرته ولګولې ته خو چې څه شی مومي د مشران دی ناستی استادان ناستی بس دی ادب په دې تی خړتم دی چې څه شی ویني نو دې په شار آتا وي ار اوچت کی در بل زید ته نخ کاری شي چاته ورکی چې څه سیز مومي یې دل ته مارکی ته وړي او یې دې بازار ته وړي منډي ته دی خرسي دا د دې نظام دی دا د دې انصاف دی دا د دې لوبر دا د دې سیاست ته زه د لویم دا یاد ساتي پښتنو ځان پوي کوي د دې ټول ته ویم چې ځان پوي کوي ځان ویښ کوي په سیاستدان کې او په تاجر کې ډېر لوی فرق دی دا ټیکدار دی او اختیار ولی سیاستدان دی د وګوره دې چې چرته لړ شي دې کامیاب شي دې ځان له یو ټیکدار پیدا کی په کلي کې او ټول کلی هغه یو یا دوه یا درې ټیکدارانو ته حواله کړي نو د دې ټول کلي نه ګډې بیزې جوړې کړي په یو امسا باندې هغوی دا کلی کله داسې اړی کلی داسې اړی داسې ده او که نه ده داسې ده او که نه ده ډېری خلکو آواز پورته کوي تاسو د چا قرضداري نه یئ په تاسو د چا احسان نشته چا د جیبه څه در کړې نه دي نو آواز پورته کوئ داسې ده او که نه ده نو دغه ټیکداران به هم انشاءالله د سره اکسپورټ کوو ورته و چې ځان وباسئ دا ستاسو کار ختم یا به اوس کلي سره ځي یا به د کلي د مفادو خبره کوي او یا به بس بیا ځان له خپل بندوبست ورته هم کوه موږ به اوس هغه کاتې نه کوو موږ د هغه خلکو مرسته نه شو کولی کوم چې د قوم د مفادو خلاف خبرې کوي کوم چې قومونه خرڅوي دغې ته وایي د قومونو سوداګر دا خلک دا چې رایوځي شي دا د حجرې تاسو به خبر شوي یې وایي سړی بیګا بیا د شپې راغلی او 12 بجې فلاني سره ناست و 12 نیمې بجې فلاني پسې لاړو 1 بجه فلاني پسې لاړو دا د شپې چې راځي دا څوک راځي دا ډاکو راځي غل راځي او دی دا کاکاګان ماماګان نه دي دا د دې کوټې ته ننه باسي نو خدای خبر شي چې په دې کوټه کې ورسره څه کوي چې څه کوي دا کار دا مشران بالکل الکان مشران هیڅ کوم د کرازی شل زله دی راضی د پختو ټکه دی اوجره کې زیا ورکا چای ورکا او په ورکا ډوډۍ ورکا وې سو په سر کوټی ته مبرې دی د کوټی مجلس ختم بس اوس چې سوي برملا به وي په میدان به وي د دیتا الکا چې تاسو دومره نران وي دا کارونه مخکې ولې نه کول چې الیکشن راغو نو اوس موږ خزانو خلی را پرانستي و یاد ساتي دا سه مې په دې ته راټیټه کړې ده چې انشاءالله که خیری یوازې په دې ځای نه چې دلته شکست وخوري عزیزانو روټۍ ګرانه ته زما دا کشر خبره کوي ځینې خبرې د یو کوي نو زه یې ځکه نه کوم بیا به تاسو وایئ چې یاره دا دم ووایي دم ووایي دیم یې اوسېږي خو چې نه یو نو څه به کوو او یا کاله کې روټۍ رسېدلې وه لسو روپو ته نن روټۍ په دوو کالو کې دوو کالو کې دا شلو روپو ته ورسېده په 600 روپۍ د اوړو توړه نو هغه لاړه 1450 روپو ته 40,000 روپۍ توله یو توله سره هر چا کره لور خور ماشومه ناسته ده او وایي چې یاره دا ماشومه ما واده کې زه دا رخصت کوم دې له 2 تولې کالی وکړم هر سړي ارمان شته او که نشته هر سړی لکه د عمران خان غونه کې خو لیلې تامبولې نه دی که نه چې همدغسې بور بور چنډي موږ خو سره همدا غم وي دی سره هېڅ فکر نشته دا توله په 1,25,000 روپو ته ورسېده دا پټرول لیټر
Pa șpetu rupă eu, pa pizdă șpetă mă ota prihel. Ek so tera čuda rupă ta ura se ru. Măn pa șpag rupă i bijli ur kula. Ui te dera grana da. Măn ce ucumat rași da, măn pa 2 rupă i ur kău. De khulita de ura da, eu jira pukhla de ne voli da. 22 rupă i. 22 rupă i eu unit te da bijli. Pa șpag 100 rupă i, 100 rupă i pa corona pa se da. Sui ghez bil rat lu. Da se vaka ka? Glata kuna vă? Nen aga sări pase ce cea pase vă șpagă 100 rupai bil ratlou, dar ei curtă nen 50 șpag 0 rupai bil zi. Zim da ca se? Auză de la damu vă, ce da grana, bijli grana și, gas gran și, rotai grana și, ce rotai grana și pe cur că facara și, ce gas o bijli grana și, pe cur că dână bijlai biluna, dacă se patah că pate și s-o pijama jama căină. Achiri vă zi, gas cut, bijli cut, obă cut, او خیری بیا دک یو ساده د بیغیرت زامن او تاسو با په دغه باندې بیا ټیکس لګوي چې د اکسیجن راکا گئی په دې مو ټیکس راکوي خو ان شاء الله ول عزیز بس د ظلم راز شپې لګي پاتې دي ډېر د شمار پاتې دي د دې ګران بجلی د دې مهنګای جړې دي داسې جمهوریت وځي لعنت ته په داسې حکومت وي او یو لاک زله د لعنت په داسې حاکم وخت باندې وي چې د هغه په دور کې خلک ماشومان راولي چوک ته وایي زه خپل بچي خرڅوم زه اوږی یم زما ښځه ناره ده درې دین علاوه مې درې پیغلې لوڼه دي ای نار دي دې حالاتو ته ملک راغو او دی وی وی موږ ته مثبت اشاریې میلاویږي ملک ټیک روان دی عزیزانو دا حالات په دې ملک کې ته ماته ووایه په چا اعتبار کې په چا اعتبار کې تاسو د خپلې پښتونخوا ته وګورئ د دې صوبې د دې ضلې نه چې دا کمې چرګې پاس شوې دي دا پنځه ایم پي ایګان چې وو په دې دوه نیمو کالو کې تاسو د دې یواز چېرته په اسمبلۍ کې اورېدلی دی په ایمان یې ووایئ چې تاسو یو ایم پي ای د نوخار د تکلیف چېرته چا خبره کړې ده اواز کوئ که نه پرخې خولې والې چا کړې ده تاسو د مردان ضلې نه د چا اواز واورېدو چې اگر پختونخوا یا د نوخار خبرو کې څوک شته تاسو د بلې زلې نه چېرته اواز اورېدلی دی دا ټول زی خپله تنخوا اخلي واپس راځي نو دا دومره ډېرې چرګې چې په دې اسمبلۍ کې ناستې دي دې له یو کولنګې هم لیږل غواړي دا دومره ډېر پاپړ چې دی دې له یو لوړ هم پکار دی دا دومره ډېر فرعونان چې پیدا شوي دي دې له یو موسی هم پکار دی دا دومره ډېر دا د سومنات بوتان چې پیدا شوي دي رب دې الله دې زموږ له سلطان محمود غزنوي کارم والي او الله پاک دې دی له یو اختیار ولیم چې ته د اسمبلۍ ته ور ورسئ چې لږ په خوند پوه کړي چې دا ټول له ته زه داسې کوم چې د کولینو ګولۍ ورته په خوله کې کېږم دا به له زه ټیک برابر کړم زه اواز څه کوي اري صاحب فرمایي دی وایي چې اختیار ولي که پاس شي نو څه پې او که فیل شي نو څه پې او وټه خو بچیا ته فیل کولې نشي او چې پات شي نو تاسو به چې زما فند نه ورکوم دغه سي وي ولا ټو استا نه فند خوخته چاره وخت خو هغه سره غوړي چې کمزوري اي په چل نه پويږي اختیار ولي و تو يا هلک نمبر به 63 وي او ام پی به ان شاء الله نمبر 1 ني طالب هم فند بیا په حساب کتاب وای درکې ان شاء الله دا غم وای ته مکوا زبر سره د دونی وکالو او تاسو کړی شو د دونی وکال چې تیر شو زمنګ دې هلکی فند چاو خورو پرویز خټکو خورو خپل هلکی ته یو او ای پیمان دا نن چې مې یو جاي دی او یو زه راځي د پرویز زوی او جمشید زوی او دوانه په یو کټو په یو سوفه کې ناستی یو کرسی کې کېنی دوانه دینه تاسو کا و تاسو له جمشید میا جنازه کړی و تاسو له جمشید میا دوا کې شرکت کړو کړی دی زما خپل کرونا و ما خپل کور نه تر رونا دوستان د پاټۍ اعلی وفد د می جنازې ته ولېګلو او چې په کومه ورځ باندې زه د کرونا نه ښه شوم نیغ لومبه کار می دا کړو د هر سیاست نه د هر روزګار او د کاروبار نه بالاتر نیغ لړم ما د جمشید میا دوا کړی ده ما چې په هرمینو کې ناستم ما جمشید میا ته
او ور سر پر ویس خطک تا ما دیل دا امام سوالم کرده ما دیل دوام کردی دا خبر ما نکولا و نندراغ اخلیت دن اخکارا کو مسلمان دا پارا منگا سوال دروانی نکو خود دی معاملات ٹک ندی دی طریقه کار ٹک ندی دی طریقه کار چه کم دی اوس طریقه واردات جوڑ شوه دی ڈاکیه چه دی وارداتو نکی دی دا خلکو نووٹ والی بیا پت شی دا سیزنیان دی من پینز کار پینز 365 روزی دا کال دولس میاشتی منگا هر وقت حاضر یو زمونگا کور دا غلط دی زمونگا روزگار دلت دی زمونگ اجرا پا خپل زیده 365 روزی دروازه کولوی یو رس چوٹی نوی اختر دا خپلو لس سر روجه دا خپلو لس سر زلزله دا خپلو لس سر سیلاب دا خپل کام سر گرمی یخنی من که آغا شیم نشته چه گرمی را غلی دا خان تره ده ابتباد که دیره ده و پمری که دیره ده نا چه سستاسو حلوی دا غزمونگ حلوی من غریب خلقیو من دا میدل طبقی خلقیو ستاسو پشان خلقیو من دا اسمان ننیو را کشیوی من دا نازولی مازولی نیو او خد جنگ چل رازی خبر آبر ٹک ٹک چل رازی نخمیم سیده که دا چا شکوی نو پر ویس خطک توائی ما خاما خود ری کزان تا دا سر دا پاس سیو کی دا دیده لولم اگور چه لگی او کنه لگی من بدل سوکی داریم کو انشاءاللہ دا غا چلم رازی خود تاسو کم از کم دا تاسو لیو درخواست کو دا دیزین چه ہوئز ہے نوری خبری پریک دے ستاسو دا نوکروز مواری زاخلم دا بجلی زمواری مظالم دا سویگیز زمواری مظالم د سړک زمواری مظالم د نالو کوڅو زمواری مظالم د ټول معاملات د غلغل چکینه به مساتم د بدماش نه به مساتم د غونډه نه به مساتم روغ جوړو دله نظام جوړوم دلته کې به جرګې د لکوم دشمنی به ختموم د دغه غونټېنې به چې یو له ټوپک ورکم بل له بیسې ورکم وروڼه دا خو دی خو دشمنی جوړی زمونږ ځای په ځای باندې دی وینې توی کې دی خو کار هم دغه دی او یو دا کار دی بل غلا زمونږ ګوره یو سی زیات ساتی عزیزانو دا زه ټولو ملګرو ته وایم او دا زه هر ځای کې وایم سیاست زما کاروبار نه دی سیاست زما پیشه نه ده دا زه د شوق نه کوم دا زه د مینې نه کوم دا زما مجبوري نه ده په ما باندې څوک په زوره نه کوي دې نه زما رزق نه دی لګېدلی په خپل کاروبار کې مزدوري وکړم وګټم او هغه په الیکشن باندې ولګوم اوس دې الیکشن پسې کې بل الیکشن زر راغې بیا به تاسو له راځم چنده به هم درنه غواړم ما سره به ګورې بیا پیسې نه چندهمدې ځل به اوټ راکوئ بل ځل به درنه چنده هم غواړم اوس دا راته ووایه دومره خدمت چې زه ستاسو کوم که تاسو یې زما کوئ زما اوټ تاسو والي چې دومره زمواري ستاسو څوک الي نو تاسو بیا په کار دارې چې هغه ته صرف اوټ ور نه کوئ په دې به ځان نه خلاصوئ چې دې ځای کې لاس اوچت کړئ لاس وټکوئ چې یاره بس زما اوټ خو د اختیار ولي دی نه چې د دې ځای نه بهر اوسئ دا چې کم کم سړی په پی ټی آی کې دی ده پسې جرګه شئ دی ته ووایه بس ورته ووایه وایي ده خو ویل چې د مدینې ریاست جوړو ده خو ویل چې نوی پاکستان جوړو وایي د اشنا به م ویل چې نوی مونږ انقلاب راولو وایي بیا راغه خولې ته و عمران تا خو وی چې شیخ یې مزه دا راته وایه په کټ کې دا مات بنګړي د چا پراته دي دا تا خو ټول ملک ولړلو تا خو ټول ملک په شرمولو شرمولو د مدینې ریاست چې څوک جوړی هغه د شرابو پرمټې خلکو له نه ورکوي ده د شرابو نوي پرمټې سوله ورکې چې هغه ځای کې شراب کلاو خرڅېږي نر او ښځې مساج ته ځي هغه لایسنسونه ده سلسل له پاسه ورکړل او یو شی بل کړی چې زه یې په جلسه کې ویلی نه شم دا اواز به مې کور ته دننه ځي بیبیانې به یې اوري دلته ماشومان هم ناست دي دا هغه غلیظ حکومت دی دا هغه پلیت حکومت دی دا هغه شرمېدل حکومت دی چې د دې څه حد نشته دی او افسوس راشي د پرویز غزوی وایي زما پلار چې کوم دی هغه په عمران خان پسې دویم نمبر سړی دی هلکه ما چېرته مفتی اجمل غنی صاحب یاد کړه قاری فهیم صاحب یاد کړه چېرته حسین محمد جی صاحب یاد کړه چېرته مفتی حکیم علی یاد کړه چېرته بل څوک سم زړی د سکول استاذ د اسلامیات یاد کړه د پرنسپل یاد کړه مونږ به ویره څه هستي یاده کړه نو یو شرمېدلی هغه دی نو کنې دا دویم ورپسې ستا دا پلار دی د خپل پلار خپله بې عزتي وایمه د دروغجن سړي خدایه
سوالدر تکوم وی که در روغزن سلی وی خدا اینم در شپی در شپی لکی رو خیره او دوم را لکی چه دونیم دونیم کزه لکی ور پسی سار رو تیوی چه چلی نویرزی اسپتال تروانی چه در زن نپریکم او چه دی پا دی پرتوک که ورکی چه بیان پا دی پین سبار رو تی او خدا دا چه کم دی کم سر دوکی که یو فراد که پروردگارا دولس دولس کرانی رو باسی لکه در بار سیوی در روخ جن سڑی خدا یک کران گوارا آغا دروغ آغا منافقت چه سه حسابی نشتا سه حدی نشتا زیتا یو خبر کم دخپل ایمان دخپل وود حفاظت تاسو کئی دا ایمان دا حفاظت بدل مونگ سوالو کدا مول ما سر مفتیان صاحبان و قاریان صاحبان ناس یایی بکر جول امین ہوئی اللہ ریزا مونگ دا چولو دا ایمان محافظو گرزی خود تاسو با دخپل وود محافظین خپل جوڑے گا اری او کار رب تا بای پریدو خسو خو خپلم کول غواری گنا فلقونا که طلبم پکار دی کنا پا دی زلکی ویلم پکار دی دا ایمان اگا خیری درجه تا خوچه کم از کم راشو کنا اس لاس نیو تا اختیار ولی زی جزا خودی الیکشن مونگ مخ کی کنی دا مفتی سر بما سر پا مقابله ولارو دا لیاکا چباب سر بما سر پا مقابله ولارو نن چه مونگ یوزه شویو نو صرف دی دا پار یوزه شویو چه سخت پا دی کومنا سخت پا دی اولستا غریب خلق نار دی اوگی دی بیروزگار دی جاڑی فریاد کئی دی زی تا گوری خبر راغلی دا که خلق سر دی پا وقت که پت خبر دی واوری دا نو پا خپل کور که خلق دری دری رز سلور سلور رزی چه کم دی سلی دوڑا پا و بو کی گرمی کی ووی خوری او چپ چپ او دیشی چه بار دی تا پوسکی سنگی ہوئی الحمدللہ خیلی دی زی تا گوری حالات راغلی دی او داسی حالاتو که چه سوک بیا بیٹ تا ووٹ ورکی نو ای تا کم از کم دا ہوا آیا چه دا جنگ دی دا چا سرا سوچ پیو که استاز دلووی مفتی سیب دلووی لی چه یو سرے دا خلینا خاتم النبیین تکی نو باسی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چه انا خاتم النبیین لا نبی بادی زاخری پیغمبر یم زمان آباد بل پیغمبر نشتا او دی دا خاتم النبیین نوی دا چی نیوی گوره پا کم رس چه دا حلف اغشتو یادم شی دا دریز اللہ غلط کو آگا رزی پا اسمبلی که والا خواج آصف ہوئی دوی وی آب صلی اللہ علیہ وسلم اگو تی بولو خاتم النبیین وی جی جی ہاں ہاں بولو خاتم النبیین وی ہاں ہاں وی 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 نا دا چه سوک خاتم النبیین نوی دا سوک تی سوک تی عزیزانو دا قادیانیان دیو دا دا یهودیانو ایجنٹان دی راستاسو دا ملک یهودیانو قادیانیان دیوی پی جنی پا اسلامی جمہوری ہے پاکستان کی اسی گی دا خلق او پی جنی دی تا ووٹ ورکول زنوار اللہ پاک دی غریق رحمت کی دا استاذان و استاذ مولانا شیر علی شاہ صاحب مدنی صاحب دی زکڑیر نزدو تا سر پروتو دا دا اگا فتور آگلی دا او دا اگا دا فتوی دا پاس ترس پوری یو فتوہ بل مفتی ند جاری کری چه مرزا مسرور قادیانی تا او پا عمران خان کے ندی چه کم سولا او معاہدہ شوی دا آغی حساب سر تحریک انصاف تا ندی جماعت تا ندی امیدوار تا ووٹ ورکول شرعن سریحن حرام دی او دی سر ووٹ ورکول دسی دی حرام مطلب لکه توبہ نعوذ باللہ سوک چه در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر جنگ کئی اللہ ری مونگ دا سے بدکارے نو ساتی درہ سے خطاکارے نو ساتی عزیزان اللہ او پی جنے دا الیکشن منگا را روان الیکشن منگا ٹول پدی بانی متفق یو منگ پدی بانی متحد یو چی لنبے ایجنڈا سا منگا دادا چی تاج او تخت ختم نبوت تاج او تخت ختم نبوت ناموس رسالت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من با دے ختم نبوت آواز با ہر زی کے پور تکو دے ناموس رسالت آواز با ہر زی کے پور تکو او پدا بانے بے دے توائیو چی تا ختم نبوت نمانی نمانگا نتا منو نستا حکومت منو نستا ریاست منو کار کا وقت پل برکی گا انشاءاللہ را غنڈو با دے دے جنازی دے کٹ تپا رسو گی پکاروی سلور من دلر تبدیل جنازی دے سلور گی برابر کری دی مسلم لیگ نون جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن گروپ
پاکستان پیپلز پارٹی او قومی وطن پارٹی د شیر پاو صاحب سلور وګینی په 19 تاریخ بره تبدیل جنازه وړو د خوې جزا به نوخاری سیم ته غورځم من به د دې بدرنګ تبدیل ان شاء الله پرې سیم ته غورځم دا سیم ته غورځم جنازې له تیاری ہے بالکل فټ ہے مہر به پسې لګو شیر یو ځلی بیا وای شیر ځان له یخ کې پسې شیر زمونږ د ټولو نښه څه ده شیر پښتنو نشان څه ده شیر نو وای د ژوندون خو غیرتي سړی حقدار دی بې غیرتو له ژوندون څه له پکار دی که زمری د لوږې مري غیرت یې نه مري اصلیت یې ظاهر شوی په کردار دی انشاءالله ولعزیز دا نښه دا د غیرت نښه ده ټیک ټاک نښه ده او دا ته ټیک ووې دا چې کله الیکشن وکټه بیا به ولې ووایو چې موږ به په ژوندي زمري کینو ته م په خپله نښه کینه پته به یې ولګي اشنا موږ د خپل ولس سره چې څه مې درته ووایي د خپلو مړه څه سره راباندې وایي سړیا موږ له هم خبرې ډېرې راځي تاسو له هم خوند ښه ډېر درکړې هلته بل پروګرام هم تیار دی دی وایي چې خټک صاحب داسې او خټک صاحب هغسې زه وله وایم خټکانان ټول ډېر نران خلک دي د خټکو تاریخ وګوره هغه ډېر ښایسته خلک دي خټکو چې په جنګونو کې او په جهادونو کې کومه عیسا اخیستې ده هغه ډېر مزېدار تاریخ دی خټک خو زه خپله دا وایم وایم خټک چې سر لري سردار دی خو دغه یو پکې موردار دی خټک کښې نه ځان خلاصول غواړي دا ګن دی دا دی د نوخار د خلکو پورې هسې خندا کړي مزاق یې کړی باقی نور د دې دکان به ان شاء الله غټي غټي طالب وته لګو ما دې لوي مونږ الیکشن ګټلې کار صرف تاسو دا دي که تاسو دا وای چې بس اختیار ولی سم ګټلې د مړه دې ولا ټول ټول نه چې زه څه کوم خو مزه دار سم په دغه رس چټي د جمعې رس دا روټۍ به خورم نو سور چونډې به ولا کوم سر ته ودوانه لاسونه کېده به ودو بشم ما خام به تاسو کوم ځل کې څه چلو شو الیکشن دا کار دی ویش نه راشي او به خراب شي دې ځل به ووټ به مچوئ او چې څنګه مازیګر کیږي